د غم د سوز د ویر د درد د ارزوګانو کور دی. د غم د سوز د ویر د درد د ارزوګانو کور دی. په اندرون کې مې د ډېرو بلاګانو کور دی. په هر اړخ د یو تصویر د پاسه هار ځوړند دی. په هر اړخ د یو تصویر د پاسه هار ځوړند دی. یاره دا زړه مې نه دی بالکل د هندوانو کور. او هلته هم لوګه د نهرې نه جامې وباسي. هلته هم لوګه د نهرې نه جامې وباسي په کم مالت کې چې د کلي د خانانو. او له هغه کوره په باجه کې الله غږېږي. له هغه کوره په باجه کې الله غږېږي هغه چې خلک وایي دغه ډمانو کور. یو څوک د خدای د کور چندې دپاره چغې وهي. یو څوک د خدای د کور چندې دپاره چغې وهي تر څنګ یې پروت کنډر کنډر د انسانانو کور. یو څوک د خدای د کور چندې دپاره چغې وهي تر څنګ یې پروت کنډر کنډر د انسانانو کور دی. ژوندونه امن چې و دې ښار کې نو ژوند و پکې. ژوندونه جنګ راغلو دا ښار اوس د پیریانو. تا په چپه خوله برباد کړم بے وسے تو مخاطب یم. تا پچھے پخلہ برباد کرم بے وسے تو مخاطب یم. نور میں سمر زور ویش زندگی تو مخاطب یم. او دزلہ حال لرتنن وایم تر حغی پوری یوسا. دزلہ حال لرتنن وایم تر حغی پوری یوسا نور دراز میں حصو کنشت دے سیلے تو مخاطب یم. دیر زبردست. او دیر سے کی گی ورطا گورم سوائل غارم خونشم. ډیر څه کیږي ورته ګورم څه ویل غواړم خو نشم مانه تنګه یې که نه یې خاموشۍ ته مخاطب. ډیر څه کیږي ورته ګورم څه ویل غواړم خو نشم مانه تنګه یې که نه یې خاموشۍ ته مخاطب یم. په سرونو مو ګرځېږي د رازونو خزانه ده. په سرونو مو ګرځېږي د رازونو خزانه ده خو هېڅ نه وایي خاموشه د سپوږمۍ ته مخاطب. او زما خوانه جدا نشوه په دې دومره شور ما شور کې دا احسان خو یې منم تنهایی ته مخاطب یم. زما خوانه جدا نشوه په دې دومره شور ما شور کې دا احسان خو یې منم تنهایی ته مخاطب یم. په خزان وهلې ونه کې پټ راز د بهار پروت وي بل برباد برباد ژوندون له آبادۍ ته مخاطب.